في القديم او پخوانی وختونو کې کاهن یا پادری تتلل یو خورا ستونزمن کارو او تاسو به ډیر مشکل سره کاهن یا عراف ته رسیدلی شوی هغه څوک چې د غیب خبرونه وایي مګر نن سبا د دې وسایلو په پراختیا سره پادری ته رسیدل یو اسانه کار دی ځکه چې دا د یوې بټنې کار دی د موبایل د پیغامونو له لارې د واټساپ د پیغامونو له لارې او د انټرنیټ د ویبسایټونو له لارې د تلویزیون د چینلونو له لارې او داسې نور د هغه ورځپاڼې او مجلې اخیستل چې برجونه پکې وي وایي دا د خود برج دی په کلي کلي وي دې اونۍ کې به یو د خوښۍ خبر واورئ ته به سفر کوي په دې اونۍ کې به یو ناخوښه خبر واورئ تاسو به دې اونۍ کې دومره عدد پیسې له لاسه ورکوئ دا هماغه کاهن یا پادری ته تلل دي یا چاته لاس ورغوي ښکاره کول تر څو آینده دې معلومه شي دا ټول پادری یا عراف چې غیب خبرونه وایي هغوی ته د تللو په معنا دي کاهن ته د تللو شرعي حکم که څوک هسې کاهن یا غیب ویونکو ته عراف ته لاړ شي څلوېښت ورځې لمونځ نه قبلېږي او که په هغه باندې یقین وکړي بیا نو په هغه څه چې په محمد صلی الله علیه وسلم نازل شوي کافر شوي کله به تاسو ته موبایل کې یو پیغام راشي داسې چې تاسو یو خوب لیدلی چې تاسو یې پریشانه کړي یاست موږ ته د خپل نوم او د ښځې نوم او یا د هغه چا نوم چې ته پرې مین یې د هغې سره پیغام راواستوئ چې مشکل دې حل کړو کله وایي موږ غواړو چې تاسو ته وښایو چې تاسو کوم ډول شخصیت یاست عصبي یا عاطفي یا بل څه که دغو خلکو ته دې خپل نوم ولېږه څلوېښت ورځې د لمونځ نه قبلېږي تاسو ته ځواب راشي چې تاسو عصبي یا احساساتي یاست یا خوشحاله یا بدبخت یاست او تاسو پرې باور وکړ تاسو په هغه څه کافر شو چې په محمد صلی الله علیه وسلم نازل شوي ځینې خلک وایي زه په دې خبرو یا برجونو باور نه لرم زه پرې یوازې تسلي حاصلوم موږ وایو د کفر او شرک پرته بل څه نشته چې تسلي پرې حاصله کړي او بله خبره دا ده چې ته په خپل ځان باندې د دې فتنې نه په امن کې نه یې کیدای شي په فتنه کې واقع شي او یقین دې پرې راشي الله جل جلاله فرمایي ووایه په آسمانونو او ځمکه کې له الله تعالی پرته بل څوک په غیب پوهیږي.